او دویم مقصد د انسان د زندګۍ هغه عبادت دی چې انسان الله تعالی د عبادت لپاره پیدا کړی دی، چې انسان به د الله تعالی په عبادت کې زندگی تیروي. لکه الله تعالی قرآن کریم کې دا ښکاره کړی ده، او ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. انسانیت او جنات دا ما د خپل عبادت لپاره پیدا کړی دي. ما اريد منهم من رزق، نمی د دې لپاره چې دوی ګټه او تجارت وکړي. او ما وما اريد ان يطعمون، او نه د دې لپاره چې دوی خوراک وکړي. د انسانیت د ژوند پیدا کولو دویم مقصد الله تعالی د انسانانو مخکې عبادت ټاکلی دی، چې انسان به زندگی د الله تعالی په عبادت کې تیروي. چې کله یو نیک بخته انسان زندگی د الله تعالی په معرفت او عبادت کې تیره کړي، نو بیا چې د زندگی وروسته د الله تعالی حضور ته فیش سي، نو د هغې دپاره د الله تعالی په حضور کې ډېر عظیم نعمتونه وي او ډېر لوی انعامات دي. حدیث شریف کی راضی مالا عین و رات داس نعمتون دی چا غیستر گون دی لی دلی، ولا اذن سمعت داس نعمتون دی چا غید روس غجون دی اوری دلی، ولا خطر علی قلب امرئن، دا انسان پا دل و دماغ کی دا غی فکر و تصور ندی را غلی چی دا بسنگ نعمتون دی. یعنی چا اللہ تعالی دا اغی انسان دا پارا دا دی شی زندگی پا بدل کی کم نعمتون تاکلی دی اغز ما استاد فکر و تصور سدیر بالا تر دی. الته الله تعالی د خپل شان مطابق یو میهمان خانه جوړ کړی ده، او چې کم سړی زندگی پر د الله تعالی پر دین او پر عبادت باندې تیره کی، هغه څوک د دې میهمان خانه میلمه بلل کیږي، او د دې میهمان خانه کوربه په خپله د الله تعالی ذات دی. بیا الله تعالی د خپل شان مطابق دې انسان ته میلمستیا او عزت ورکوي. چې کله د بنده د اعمالو فضیرایي او قبولیت راس، بیا چې کله بنده د الله تعالی حضور ته ورسي، نو بیا بنده ډېر خوشحاله وي چې د هغې د خوشحالۍ امتحان نه وي. ځکه د بنده دا عقیده وي چې د کوم مقصد دپاره ما شپه ورځ ووله، چې د کوم مقصد دپاره ما په کلونو زندگی ستړې تیره کړه، هغې مقصد الله تعالی نن زما په لاس باندې راکوي. نو بیا چې سړی د خپل ستړیا سره وروسته مقصد ته ورسیږي، د هغې بیا د خوشحالۍ امتحان نه وي چې بیا کله دی د الله تعالی جنتو می مخانو ته ورځي. حدیث شریف کی راضی اویا زر دروازې د دمخ ته راضی، او د هرې دروازې سه بشمار ملائکه دله د استقبال لپاره راضی. لکه قرآن کریم کې یدخلون علیهم یدخلون الملائکه علیهم من کل باب، د هرې دروازې سه ملائکه راضی. او سور ته وی سلام علیکم بما صبرتم، چې دنیا کې می سمره صبرونه وک، کله صبر علی طاعت چې عبادت ته زړه نور غشته بیا دې هم کاوه، کله صبر عن المعصیت چې گناه ته دې ډېر ضرور غوښته لیکن دا غي سدي صبر کاوه، او کله صبر عل المصیبت چې هر څومره ستړې براله، هر څومره مصیبت او لوی غم براله، پر غي باندې دې صبر کاوه. نو فنعم عقب الدار، ستا د پاره بهترین انجام، بهترین کور، بهترین میلمستیا، بهترین جنت ستا د پاره نن تیار.